ډیرو ګرانو لیدونکو درنښت او سلام می ومنئ، هیله لرم جوړ به یاست. دا زه یم، دا مې مایک دی او دا د کابل لوګر، کابل لوګر جامع پکتیا او پکتیکا او خوست ولایتونو لویه لاره ده چې کابل ورسره نښلیږي. د دې لارې په واسطه په لاره نو خلک تیریږي راتیریږي، او زه دلته په دې خاطر تم سوی یم چې دلته یوه ډیره ښایسته منظره ده. ښه په سرک نه، د سرک دې غاړې ته تاسو شاته ګورئ، یوه ډله ځوانان دي او په کرکټ اخته دي، لوبه کوي ځوانان دي. نو موږ تاسې د دوی خواته ورځو، خبرې ورسره کوو. نو زما ویښتان یو څه جړ ځکه دي چې لس ستړې کاري ورځ وروستۍ شوې دي، مازدیګری دی. ښه نو له دې کبله مې وبښئ، نو له دې کبله خپله چیرام ډیره زیاته در باندې نه ګورم. خیر نو مننه چې ګورئ راسره، خدا نو همدومره نه ده، ننداره اصلا هلته ده. راځئ چې ځو. هلکانو څنګه یاست؟ دغلته ښه ننداره ده. تاسې اوس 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 فیلډنګ ته ولاړ یې که صرف ولاړ یاست؟ فیلډنګ ته دغه ځای کې ولاړ یاست. ته وکه آکر دې وکه، څنګه دې کاوه ته اوس وکه. لاره چیرې ورغلې؟ لاره ښه څومره لرې ده؟ دا دا صحیح صاحب دی. دلته راځئ راځئ، دغسې اوږد اوږده ویاله ده. ښه دا نو موږ له ویاله را واوښتو. دا نو بټخیل په نوم سیمه ده. بټخیل بټخیل ښه نو دغلته غواګانې او مالونه هم سارېږي تر هغه سره داسې، او دغسې یو شین میدان دی. او دې خواته نه د کرکټ پیچ دی. قرار قرار څه شی دی؟ کوم ځای سپین دی؟ دا خو ګلان دي، ګلان دي. مسلمانه نوم دې څه دی؟ راځه دې خواته نږدې راځه. رحمت الله ښه یې؟ خیر یې. صحت دې هم ښه دی؟ ژوند دې هم ښه دی؟ دا نور دې څه کېږي؟ دا نور دې څه خو نو څومره شاته پاتې شوې انډیوالان دي؟ انډیوال ستا ځای ونیو. ستا نوم چیرې؟ زما سجاد. سجاد ښه سجاد. اوس دلته دا خلک لوبه کوي که څه کوي؟ لوبه کوي. لوبه کوي. څو ټیم اوس راځي؟ ټیمونه لا راغلي نه دي؟ یو ټیم راغلی. ته کرکټ نه کوي؟ ما کرکټ نه زده، خالي مې کتل زده دي. چیت سلامونه دې ورسیږي ملګرو ټولو ځوانانو. خدای دې وکړي ټول به جوړ یاست. ساعت مو تیر دی، پیل له تا نه کوو. ښه یې؟ ژوند دې ښه دی. نوم دې څه دی؟ حزب الله. لوبه ده؟ ته پکې کپتان یې، بالر یې، بیټسمین یې؟ چې بیټسمین یې؟ ډیره مننه ډیره مننه. داسې ځو دلته مو تصویر خراب راځي، له هغې خو داسې ګرځو. دغه څنګه حساب دی؟ تر هغو د خپل جنجال دوی حلې، موږ تاسې به خبرې وکړو. ستا نوم؟ نصرت الله. نصرت الله. اوله لوبه ده؟ اوله لوبه ده. ټورنمنټ اوله لوبه ده؟ د ټورنمنټ اوله لوبه ده. اوله لوبه ټورنمنټ را پیلېږي؟ ټورنمنټ چې ډېر شي درې ټیمه کېږي. او درې ټیمه کېږي؟ درې ټیمه ټورنمنټ دی که نورم را ځي؟ څلور ټیمه ټورنمنټ دی. ښه او څلور ټیمه. فاینل کې څه دی؟ فاینل کې کپ دی. د څه شي کپ دی؟ ساده کب دی. ساده کب دی. ماز تشویقی دی؟ تشویقی کب دی. نومره ډیر غویان اپسونه دلته سری ګمال دا ټول په فاینل کې دی. نه دا خو بس سرسبز جای ده خو مالونه دلته موږ امیر فاست بال ران زیات دی که سپین ران؟ دلته فاست بال ران زیات دی. فاست بال ران زیات دی. افغانستان سپین ران ډیر لري ځکه اوس فاست بال ران ته ضرورت لري. فاست بال تاسو دا ضرورت پسې پوره کوئ شاید؟ ښه فاست بالر مو څوک دی؟ فاست بالر خو زیات دی رفیع الله ده. یارانو ستړي مه شئ، تاسو هم راشئ داسې مه ګورئ. راځئ بنډار وکئ، ته لږ لار وکړه چې دې لالا سره وغږېږو. راشه راشه. جوړ یې؟ صحت دې ښه دی؟ نوم دې؟ جمعه ګل. جمعه ګل لالا بیټسمین یې که بالر یې؟ لالا بیټسمین. بیټسمین تر ټولو زیاتې منډې دې څو دي؟ تر سلو پورې هم تللی شو، لسو پورې هم تللی شو. څو سلیزې دې کړي؟ سلیزی تر اوسه لا نه ده وهلی، ففټی مې وهلی ده په دولسو بالو. په دولسو؟ دولسو بالو. دا خو نو بیخي تیز کار دې کړی و مسلمانه. نه تا به دېرش کلن وهلی.
پای په ماشومانو دی وهله هله کدا غ ماشوم تر تن صدا کمره لګ دوم رغه وړه کې ماشوم کا بده دی وهله دروغ وای پتاه وهله نا دروغ وای کا ته ته بالر یې بیټسمن یې څنګه ګډوډ یم بالر یم خو نو الا راونډر یې وو ګډوډ نه څنګه ګډوډ یم پاکستان کې مزکړی دی کرکټ بیټ او بالر دلته دی په کومه ساته کې لوبه کړی تر اوسه دلته بس زرغون شهر کې ډیر کوم مونږه ته د هفته په ورځ کې ټورنمنټ نه غلط ډیر کوم لوبه زرغون شهر دی کوم ځای نه زرغون شهر دی ورځان سره کاټ کا دی خو لوګر کې دی وو لوګر کې کوم کله دی دا زرغون شهر کله نوم دی کا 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 دلته نو سالور ټیم دی په فائنل شروع دی کیږي وو وو لا خیر سره بس دا نو شروع سو ډیر خسته ګراوند ماشاالله ډیر مخلوق دی کا ډیر خسته لوګ تا تر اوسه ډیر منډي سو کړی والا سب درته وایم خو 50 تنم څه خبر اړول دي 50 نه دی اړول زه اکثر لوګ بازار مون شار سیګنل ته ما ډیر نه دی کړی حال تنه باغه پیچ کې نو خو استاد لګ دی خاصه چې د خلک شاید لوګ وکي ها پیچ دی حال ته لوګ کوي کا اته نور ټیم یان دی لاغه زه راغوختي کوي واز راغله نازم مونږ هم دلته کور راوړه دا مونږ تر ترونه غلطه دی تازه تازه راغله او د پاکستان مونږ کډ راوړ دی 15 کال کې غلطه مونږ لوبې ته ځو وړي راخلو بکوا غلطه مونږ پاس بالر کې فاس فاس سپینر مان دی سپینر مینه خو خېګي دمر چنده دا قد دیم فاست بالینګ ته جوړ دی دا هم رډنګ جګ دی فاست بالران اکثره لوړي کا ډېر مننه بری بری لای وسې کامیاب وسې کا نو دا غزه له دغه میدانونو له دغه د کوسي او د کلی له دې میدانونو د کرکټ نړیوالو میدانونو ته د کرکټ ورلد کپونو یا نړیوالو جامونو ته لوبغاړي زی دا نام د سیادی لوبي نه دی نن باندې وی خو یو وخت دغه له دغه ستورو څخه یو د نړۍ په ساته به لوبو کې ان شاء الله کا نور د ستکړه ځوان څوک د شرا سره وګړي راشه راشه یار راشه جوړې کې جوړې سیاد دخه ده نوم دې چې ده نوم می فیصل ده فیصل خان څنګه خې سیاد دخه ده ته کرکټ کې ګورې نه کرکټ کوم زه سپیشل دی چې د نه کار کوي دا وسلو به کې نه مکه دا ټورنمنت ته خو وس ما زه ګورې وو بالینګ کوي ته بیٹنګ پاس بالینګ پاس بالینګ را ټول پاس بال رانی اسنه زمانانو دومره سپیډ کې بدی سره اټکلی هټ بال کې ټینس اټ بال کې سره ټینس کې سره یاره هټ بال کې به اوسلو 50 پوری ټینس کې ولاړ ها تر اوسه دی فائنل ګټل ہے وو ګټل نه سو یاره چلو 50 پوری ګټل دی ټورنمنت نو ډیر شاید دی تاسو دا د دې ساته کې چې مثال ورلد کپونه یو دغه فائنلونه کیږي جامونه چې وی یعنی هغه ریزلټ چې وی چې د لوبغاړو ته کله بار تا کپونه یې بالونه یې بالونه راشي کله بو وسایل ډیر مننه خوشاله اوسه راځه د دې فاته سترګې شنې دي کا دا خلک ټول راټول مال نه نظر هم نه کیږي خیر وخت کده نوم دی سر بلا جان څنګه بیٹنگ کے بالنگ کے بالنگ کے کا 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 تو میں پاس بالر ہوں ټول پاس بال ران یا تو بشور کی راسته دی نه دی لو بشور کی راځه لګ بل باندې لا شي دی لو بم لو بم وګورو کا نا فاته زو زو انا ناستم دی دا زه ګورې کسه کوي یا داسې نو ما کوي کا دا غد وکه سان چې ګورې لو نه لاړل شربیګه دغه یو خینا لکه زمرای دغه په میدان ولاړ دی زه او ته به داسې ودرېږو داسې به ودرېږو چې دلته بیا تصویر سم نه راځي ښه خو یې ژوند دی هم ښه دی سیاد دی هم ښه دی ستا نوم ته دا لورونه د پورته کچې کیمره کې راځي دا څه به کوي کارم کوي او لوب هم ګورې کا کا دا خو زوکه نو څومره معلومه دي دا لکه دا ته کې څه څومره معلومه لري چې کله کله خپل دی ولا دې څه ارزام دی سترګې دې ګورې پکې راځي کومه بل ټیوشن او دا غاڼې دي چا دي کورونه وفات دي تیز راځي کومره مو شرم کې خبره تر ازه زو ته د سیو ګرځي دا غاسه دغه عمر غوغان راغلی او غوغان را راوستي دي حالت دي سړي او دغه خاطر لو بده کا څه شوله فیزلا راسه مزه فیزلا تراسه څنګه
دا اوس اوس لوبه د شاد دا خو په دا په میدان کې نه نه دا د پسونو دا شان ګرځي دا فرق نه کوي نه دا خو اوس ته پتاه کوي دا لوبه خپل دکان خپل منځو سره کې د ټورنمنت پلا را چوالې دا دا ماده د کلی وصول دا نه دی دا چې په دې میګو باندې ولګي کې سلوریزه د کسنګ د چی سال بي دا چمپیون راځي دا چمپیون راځي د کلی په وصول کې فدا شان مننه دي نو نو پلوان سات دی تیر دی ډیره مننه ماشومانو ماشومانو ډیره مننه وای په جګو غرو به سره خیژو په زنګانو به ماته و زیړی ګلونه دغه ځوانان را منډې وي او په زنګانو زیړی ګلونه ماتوي نو کور مو ودان دغسې ښایسته ننداره ده تاسو د دې یو څو تصویرونه را سره وګورئ د دې خلکو یې کور ودان مننه خوشحال سوکال او آباده اوسئ تر بیا ښه وخت تر بلې نندارې په مخه وکړه